چې څو کوم هوایي پیرنګ چې واده کې شو دا غي متعلق مونږه 181 لته FIR کړې د مونږه او باقاعده کې مکمل کاروي شوی دا فایل مردا صاحب سره پروت دی نو مې کو تاسو له ګو کتل بیا دا غي نورستو نور کاروي باغی صحیح جی سر رحیمه 181 الاتم راوړه او مرزا صاحب هم راوړه اوکې سر जी सर दा सर जी 181 लते हवाई फायरिंग बारा की द नामालूम मुलजिमान खिलाफ एफआईआर شوه دا هغه کیس چې یو یتیم ماشوم پکې مړ شوی و بالکل سر دا هغه کیس چې یو څور د مخ کې دی ولې چې مو پاتې او دا یو کونډ دی او د دې په امور په دې کور باندې د تفصیل کې هغه ټیک دا خدا خدا مسلې حل نه دي کنه چې دا یو تور سره کونډ د مانو دنیا روانه شو او یو یتیم بچی ګور تخکتا کو او ملزمان د ګرځي ايش شرط کوي دا خو د مسلې حل نه دی چې FIR شو قصه ختمه خو نه داسې نه ده د دې خونی او بدرنګ پیل نه مکمل مخنیوي پکار دی او بالکل ټیک ده په دا غوړ باندې او په دا کلی کې د عثمان د دوی وادو او باندې کې هوایي پیل شوی مرزا صاحب نبري تیار کړي چې ملزمان گرفتار کو مرزا صاحب راش دا حوالات کولو کې ایسه چون صاحب اجازت دے بخیر ملک صاحب راځي اجازت دے Assalamualaikum, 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 Mr. Cho sahab, Assalamualaikum. Singh ji. Kya kya laga? Mr. Cho sahab taso khair, khair ji, ठीक ठाक. यार Mr. Cho sahab देखो ये मसले के रागले माँ, दा उस्मान दे, दा दो जीता सोरावस तेरे ज़मादा ले आखिर खलेक तेरे उड़ेर खलेक ती शरीफ खलेक ती. नमाय इधर दागा मसले के रागले में दागा जी मसले के. मलिक से दा मने मचिदा शरीफ खलेक ती. خو د دوی د واده پر ورځ باندې چې څونه ناروا ډزې شوې وي او د دوی په کلي کې چې یو یتیم ماشوم د دوی د لاسه ګور ته کوشو د هغوی په کور یې څونه ماتم تېر کړ ملک صاحب دا ټیکنیکل زمانه ده نن سبا چې څوک مرغۍ ولیږه نه د هغې پته لګي نو تا خو یو ماشوم ویشتی دی یارې سچیو صاحب که سره پکې وکړل نو ملک صاحب د پوسټمارټم رپورټ هم راغلی د موږ خپل انویسټیګیشن هم کړی دی د هغې مطابق چې د دوی د هوایي فایرنګ د لاسه په هوایي ګولې همدا ماشوم لګېدلی دي یاري سچو صاحب زه خو راغلم د خپل فی رحایۍ دپاره خو تاسو چې دا کومه درناکه خبره وکړه دې ظالم ته ما ویلي وو چې ډزې مه کوه ډزې مه کوه پرېږده چې شرمېږي په دې ملک صاحب راځه چې ملک صاحب خبره واورئ جی سچو صاحب ګوره ملک صاحب څنګه چې د کاکا ډېره ښکلې خبره وکړله چې د یو بل په کور باندې ماتم راتلی شي دا ماتم ستا په کور هم راتلی شي دا ماتم زما په کور هم راتلی شي دا ماتم د بل په کور هم راتلی شي نو موږ له پکار دي چې د دې هوایي فایرنګ نه لږه ګزاره وکړو او مکمل تې منې شو نو د دې په وجه باندې به زما بچي بچ شي ستا بچي به بچ شي نو پکار تاسو له دا دي چې ملک صاحب په خپل کلي کې یو څو کمپینونه وچلوي چې د دې قبیلي شیز نه خلک منې شي صحیح شو مالک صاحب ایسه جو صاحب تاسو ډېره مننه ده تاسو د خبرو چې کوم دی نو زما ضمیر راجمدې کو او اوس کلي ته ځم او اعلان کوم که چا هوایي فایرنګ وکړو زه به درته په خپله باندې اطلاع کوم تاسو ته ډېره مهرباني ملک صاحب یو بل سره به تعاون کوو انشاءالله او چې څه مي نو راتلی شي دلته ښه ډاډه صحیح ده جي مننه ایسه جو صاحب سلام علیکم یاره دا زړه مې ډېر زیات خفه دی ولې خفه دی یاد په څه کونډې غزوې مړ شو مور هم به پسې خفه دی سکوله واړم به پسې خفه ډېر ښه ماشوم و یار الله دې دا خلک پیږي نو تر کومه پورې به دا هوایي فایرنګ کېږي پته نه لګي چې په دې خلکو څه چل شوی یار دا خلک ونه پیږي الله یې پیږي نو امین یار لکه منصفلي باچا دا غالي خان دې ته خو بیا زما خیال جنجان راغلی دي او ټوپک او تمانچې روړي دي جوړه بیا ډزو اندازه ډزې جوړه بیا کوي زه دا اوس په دې ساعت یې چوترین کومه ابل ورن د دې لاته یو ماشوم ګور ته کوشي بیره سکه ځان له کار ګوري چې پولیس تا وي ولې ځان له کار ګوري کچردی دا وی پیرنګو کو سوک په ولګېدل د دې مرکه منګم شامل یو منګ ټوله پکار دي چې د دې مخنیوي وکړو بس بیا هټیک د بازارې پولیس ترن کوم چې راشي او د دې کسانو مخنیوي وکړو ها پیارو صاحب څنګه یې څنګه لې سر تاسو ټیک کم څنګه بس شکر دوس ډیر امن راغلی دي شکر اوسو هواي پیرم کې مونږ ډیر زیات کار وکړو ډیر پیارې موږ په خلکو خدا چې کار کو سر مې لیزن کمیټه ول راغواړم نو دوی سره به تاسو میټینګ وکې نو دیو بیا په خپل علاقو کې هم دې متعلق چې کم نه نو خلک آگاه کی هلو جی او جی څه شو خبرې کومه جی ها سو تاسو وې تاسو نو مو صحیح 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 بس دا درغلو عزتمند شي سچو صاحب خیر خو دې دا سه انفارمیشن راته ملو شو اوس پکې خیر ان شاء الله زمنګ میشن کامیاب شي رحیم اگا ډیرو باسا شکریا آشنا ډیر د خوشاله مخدا او بس دا انګریزي ټوپه کې مروړي دي او دا بچی کو خو خاله دا کنه نن په کې منګه دا خپل تماشم کې کم یو زیات बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज दे नन په مقابله نه دا چرسدی عوامونه نه کی پی کې عوام او چې څوک زموږ आवाज اوري هغه نه خاص کوم چې دا خدو په مقابله نه بندا هوایي ډزونه اجتناب وکي ځکه چې دا خدي کله کله یې بغم کې بدل شي او دا علاقې چې څومره خلک هغه غمګساري وي نو زه د دوی نه اپیل کوم چې دی خپل کشرانو باندې نظر ساتي چاته اجازه د هوایي فایرینګ نه ورکي او کچیر ته داسې کېږي نو اول خو اپیل دی چې نه دی کېږي او کنی بیا قانون چې کوم دی هغه خپله لاره اخلي او بیا قانون مطابق به سخته نه سخته کاروایي کېږي او دا اواز رسولو کې د هوا په توګه یا د کیمرو په توګه چې عوامو ته رسوي په دې مدد د خان واینز شکریه هم ادا کوم او نور چې موږ سره څومره خلک په دې کې مرسته کوي د ټول شکریه هم ادا کوم بسم الله الرحمن الرحیم زه ډي اس پی سر ډيري عدنان اعظم زه د خان واینز شکریه ادا کوم چې دی د عوامو د آگاهۍ لپاره او یو ډیره ښکلې ډاکومنټري تیار کړې د هوایي فایرنګ بابت کې زه تاسو ټول عوامو ته دا اپیل کوم چې په کوم ځای کې داسې واده خادي وي او په هغې کې هوایي فایرنګ کېږي د هغې په اصلاح لپاره د هغې د ختمولو لپاره د هغې تدارک کولو لپاره تاسو حکومت سره پوره پوره مرسته وکړئ او ډیره ډیره مهرباني د خان واینز چې دي دومره د دې عوام لپاره د ګاهۍ لپاره یو ډېر ښکلي افرټس کړي دي نو زه دې اپریشیټ کوم ډیره ډیره مهرباني